د الیشا 007 مور وای چې ما ټول قاتلان معاف کړی دي چې چا په داوود شاه باندې ډزې کړی. د هغې د خولې مکمل تفصیل در سره شریکوم. موږ سره تر اخره پاتې شئ. قدرمنو، تاسو ته معلومه ده چې داوود شاه 4 ورځې وړاندې چا په ډزو باندې ویشتلی دی، خو هغه اوس هم د لیډي ریډینګ هسپتال کې داخل دی او په کوما کې دی. یعنی ویل کېږي چې لا په هوش کې هم نه دی راغلی. د الیشا مور اوس په خپلو خبرو کې ویلي دي چې زما په جان حبیب، صدر اکبر خان او زیارت ګل باندې شک دی، او دا درې کسان به ماته په قرآن شریف باندې لاس ایږدي او طلاق به اچوي. د هغې نه پس به زه دوی معاف کوم. خو بل اړخته جان حبیب په خپلو خبرو کې ویلي دي چې نه خو ما دا کار کړی دی او نه زه د دې نه یریږم. که زه په دې کې جیل هم وخورم نو هیڅ خبره نه ده، خو هیڅکله به چاته قسم ونه خورم، ځکه چې هغه وایي دوی قسم وهلی دي. نو ځکه یې نن سبا دا حال دی. د الیشا مور وایي چې موږ د هیچ چا نه هم نه یریږو، بیا به هم په دې چینل باندې راځو او خپل پروګرامونه به کوو او هیڅکله به هم خپل کاروبار بند نه کړو، ځکه چې هغوی وایي زموږ رزق یې په دې کې لیکلی دی. درنو دوستانو، هغې دا خبره هم کړې ده چې ما ته کله دا ټول کسان په قرآن شریف لاس کېږدي نو بیا ما معاف کړي دي او زه به دوی سره هیڅ قانوني کاروایی یا قانوني چلند نه کوم. خو جان حبیب په دوی باندې دعوه کړې چې دا ټول پلان او پروګرام تاسو په خپله جوړ کړی و د پیسو لپاره، چې په چل ول باندې مو په جان حبیب باندې ډزې وکړلې، خو هغه نن سبا مرګي حالت ته رسیدلی دی. قدرمنو، تاسو په دې باره کې څه نظر لرئ چې آیا دا رښتیا ډرامه وه او که نه حقیقت و؟ خپل نظر راسره شریک کړئ او له نورو تازه معلوماتو لپاره پښتو پوسټ چینل هم سبسکرایب کړئ. ستاسو ټولو ډیره ډیره مننه.